جی زمون کم انټيليجنس یې ځان ته وایي مختلف د وسترن یونیورسيټي نه چې کم فارغ التحصیل دي هغه ته زما یو دا درخواست چې تاسو کم وسترن تھیوریټیکل فریم ورک دی په دغه پاکستان کې مو امپلیمنٹ کوي ویسټ او ایست په خپل یو متضاد دي د ویسټ مسلې د هغې لټریچر ریویو باندې تاسو د پاکستان مسلې د افغانستان او د دې منطقې مسلې نشئ حل کولی لکه د ټولو نه غټ مسله دا د هغوی چې کوم انټیلیجنس یا کسان وي اکیډمیشینز وي هلته نه چې راغلي زموږ پښتانه یا زموږ د دې علاقو نو هغوی مین خبره دی چې ویسټ د ملایزم نه ځان خلاص کو نو ترقۍ ته ورسېدل او دوی به ځان خلاصوي نو ترقۍ ته ورسېږي ملا یو حقیقت دی زمونږ د سوسائٹی یو غټ انٹیٹی دا زمونږ خلق هغې ته رجوع کوي مختلفو مسلو کې یا خو داسې وایي چې بس د اسلام به ختمیږي نو مونږ به مسلې بیا دغې کیږي مولا او دغې په ځای مونږ په کار رچې دغ ویو دا یو حقیقت دی او که څوک مطلب په دې کې ډیبیټ کیدای شي چې مطلب ویسټ خپل مولا ختم کو نو هغې ترقی شروع کړه نو دلته د ایسټ ترقی شروع وکړله چې مولا وو چې کله مولا ختم شو نو هغوی هغه تباہی شروع شوله په دې باندې ډیبیټ ډیفینیټلی کیدای شي چې د هغوی خپل یو پرسپیکټیو دی د هغوی خپل یو تھیوریټیکل فریم ورک دی هغه تھیوریټیکل فریم ورک که مونږ راوړو دلته پہ مونږ تحقیق کوو دا څوک هم نه مانی دین علاوه مونږ ته مختلف ټرمز راکول کیږي ډیموکریسی لیبرالیزم پلورلیزم ہیومن رائٹ وائلیشن لکه تاسو بخپل سوچو کئ چې د ټولو نه غټ چمپین د ہیومن رائٹ چې دی امریکا دا امریکی بیانونه راځي چې موږ به طالبانو حکومت دا ګورو چې دی ہیومن رائٹ وائلیشن کوي که نه کوي او په کابل کې ډرون اٹیک باندې تاسو ټولو وکتل چې یو نیم سل دوه سوه کسان ووژلی شو په هغې کې ټول عام خلک وو نو په دې کې که څوک پچا باندې اوسه پورې چا آواز اوچت کو د امریکې خلاف چې دوی په خپله د ډیموکراسي اوس طالبانو که کمپیریزن کو طالبان رال خپل چې کوم اولډ رژیم وو هغوی ورته ایمنسٹی اعلان وکړو چې مطلب مونږ ته مسئلې خلک دی وایي چې ته څوک ته ایمنسٹی ورکړې مونږ دې ته نه وایو مونږ صرف اور صرف په دې باندې خوشحالی هغوی صرف اور صرف دا وجه ده چې کوم ترهګري دلته شروع وه په پېښور کې کومه ترهګري کېدله په کوټه کې کېدله اسلام آباد کې کېده نو هغې نه زه ډایرکټلی افیکټ کېدمه نو افغانستان کې امن راځي زما په وطن کې به هم امن راځي نو زه په دې وجه باندې خوشحاله یم مونږ خبره کوله طالبانو ایمنسٹی ورکړله خو چې کوم چیمپین دی د هیومن رائټ چې کوم ځان ته وایي چې د ډیموکراسي ډېر غټ چیمپین دی علم بردار دی په دنیا کې نو که طالبانو حکومت وو هغوی چې کله رال نو هغې ته دوه آپشن ورکړي وو چې یا به ګونتا نامو جیل ته ځي او یا به مړه کېږئ بل څه آپشن یې نه وو او په تاسو په کیوبن جیل ګونتا نامو جیل کې تاسو ته پته ده چې هلته څه کېدل او مطلب په انسانیت چې کوم تذلیل هلته کېدو مطلب طالبانو سره ډیفینیټلی زما اختلاف شته د نظری اختلاف دی په مختلف دغه باندې خو هغه انساني هغه حقوق خو ډیزرو کوي هغه هر چا ته ورکوي نو په دې کې که مونږ ګورو چې دا مطلب دوی امن دپاره اټلیسټ ایمنسٹی ورکړه لکه دوی خو مطلب افغانان مطلب د دې خاورې او دې سره چې کوم ظلمونه وشو هغه ورسره شوي دي ډیفینیټلی دوی دا کولی شو چې د چا په لاس باندې کېدل د هغې نه بدل اخیستی شو انتقام اخیستی شو خو هغه باندې اخیستل شو اوس یو موقع ده د امن دپاره خو د دې امن موقع ختمولو دپاره بیا کوششونه روان دي او چې کوم د ویسټرن نریټیو دی موږ ته راکول کیږي هیومن رائټ وومن رائټ ایکول او دا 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 شینه صرف اور صرف ٹرمز دی چې کوم مونږ د کولونایز کولو لپاره استعمال کیږي زه د ډیموکراسي بالکل خلاف نه یم ډیموکراسي وی چې عوام سغواړي هغه دی امپلیمنٹ شي خو تاسو مطلب زبر دغه چې کوم پاکستان کې انټیلیجنس یا زبر دی ته دا وایم چې تاسو په خپل تحقیق وکړئ چې په پاکستان کې خلک جمهوریت غواړي که نه بل څه کوم سسټم غواړي آیا د دې سسټم نه خوشحاله دي که نه که نه خوشحاله نو بیا تاسو په دې باندې ولې امپلیمنٹ کوئ چې نه همدا ښه دی لکه دا به دې ته مونږ بیا ډیموکراسي ویلی شو که نه شو ویلی په افغانستان کې 90% خلک رولر دي په کلو کې اوسیږي دا هغوی یو سه دا د هغوی یو نظر دی خو د کابل ټول عمر د کابل 15% یا 10% خلکو په هغوی باندې خپل نظریې په زوره باندې منلی دي آیا دې ته به جمهوریت مونږ ویلی شو مطلب
ډیفینټلی زبا دا غواړم چې زدي ازادي سره مطلب خپل نظر ولرم زدي حکومت نه ته پوسو کړې شم زماري په مختلف مطلب ګورنمنت کې سی وی ک کم اقلیتونه دي دا غوې دې نظر شریکې دي شي خو دا چې کم ټرمز مونږ تر کړې شي وی دي اټ از آل امپورټډ مطلب دې کې دا صرف ټرمز دي چې مونږ کولونایز کولو لپاره استعمالیږي او دا مطلب ډېر ښکلي ټرمز دي د دې د شاته نه خلکو خپل ایجنډا فټ کړي او هغې په دې شاته نه مطلب هغې مونږ مختلف دغه کوي ګینې که تاسو د یو مسلې لکه تاسو په دې باندې وایي چې کوم لکه ملیټنټ دي صحیح ده دې ته وایي ملیټنټ ټیررزم دی ټیررسټ دي دا ټول ټرمز او دا چې کوم ورډ دي ویسٹ مطلب دغه کړي ډیفائن کړي دي نو کاغه مطلب اوس ما ته وایي چې ته ټیررسټ یې نو صحیح ده وایي دي د هغې نظر دی خو اټ ډزنټ مین چې آی شوډ آلسو ایگری وت دیم نو زه به هغې سره خو مطلب ایگری نه کوم د هغې ټرمز دي د هغوی خپل نریټیو دی د خپل ایجنډې مطابق د هغې یو شي تشریح کړې ده نو دې ما باندې خپل سوچ امپلیمنټ کوي نو داسې خو نه شي کېدی نو که زه دې کې اختلاف کوم نو په دې کې دې ماته بیا څوک د ډیموکریټک ویلیوز چې کوم علمبردار دی دې ماته دام نه وایي چې ته په دې کې اختلاف نه شي کولی که هغې مال اختلاف حق نه راکوي نو دا داسې شی نه دي اوس اول ځل باندې موقع داسې راغلی چې کوم ملیټنټ سم دي که تاسو ورته مطلب دنیا ورته ټیررسټ ویل خو ورسره کېناسته هغه یو حقیقت دی ټولې دنیا ومنو چې یس اټس ا ریالټی نو طالبانو سره زما په نظر باندې مطلب زه په دې باندې یم چې اټلیسټ زما په علاقه کې امن راشي په افغانستان کې امن راشي په افغانستان کې چې څه وشو په تیر شلو کالو کې چې ما په کوم خپلو سترګو کتلې دي یو کور دیوال داسې نشته چې په هغې کې مرمۍ نه لګېدلې ګولۍ نه لګېدلې په داسې یو کور نشته چې د هغې ځوان نه شهید شوی مقبرې ډکې دي نو په دې باندې د افغانستان په خلکو باندې رحم کول پکار دي او نور چې کوم مسلې هغې به پخپله یو بل سره بکینی ښځې به هم ورته وي چې مونږ له حقوق پکار دي مونږ له حق راکول پکار دي د دې نه علاوه چې کوم ځوانان دي هغوی به هم پخپله ورسره کینی حکومت سره هغوی به خبره کوي په صحیح طریقې باندې او دوی سره زه چې بل کوم مطلب په دې کې خوشحاله یم اټلیسټ په دې باندې چې زمونږ کومې مسله کوم ملیټنسی ملیټنسی دلته یو مسله وه چې کوم مجاهدین جوړ کړی شو په دې کې څوک افغانستان کې مجاهدین جوړ کړی شو خو په دې کې په پاکستان باندې خو ټولو نه زیات خبرې کیږي خو څوکم دا نګرمۍ چې دا امریکې وکړو عربي دنیا چې کوم وه ټوله دنیا وه هغه د روس خلاف سوویت یونین خلاف شوروي اتحاد خلاف دا مجاهدین سپورټ کړه بے خو دوی چې کله لاړ ار سی پرې غوسته پاکستان پوه شو کار دې پوه شو دغه دې مجاهدین دي نو پاکستان ته خو یو مسله وه د پاکستان خبره چا هم نه اورېده ویس سره چونکې میډیا ده هغوی خو په فلم جوړ کړو چارلی وینسن وار پاکستان چارلی وینسن وار فلم کې چې څه دي د پاکستان پرسپیکټیو چې بھائی دا شینه خو تاسو په ما جوړ کړه اوس تاسو لاړې او دا ماته همداسې پرېغوسته هغې نه د هغوی مسلو نه او هغوی چې کوم لالسنس شروع کړو کوم ظلمونه په عامو خلکو شروع کړو ار یو چې کومه جبه وه هغې به خپل ځای کې پاټکې جوړې کړې خلکو باندې به ظلمونه کول نو هغې په ریئکشن کې طالبان روچت شو بیا د طالبان الزام هم په پاکستان باندې لګي ډیفینیټلی پاکستان ورسره دغه به خو خلک چونکې سپرفیشلی شینو ته ګوري ډیټیل کې نه ځي چې یو څه وجوهات دي صحیح د پاکستان مجاهدین سپورټ کړو خو مجاهدینو سره ټول افغانستان تقریبا میجورټي ولاړو نو په دې کې ټول افغانستان سره پاکستان ولاړو د پاکستان نریټیو خو دغه ځای کې صحیح ده چې افغانستان قوم سره ولاړو اوس چې د خلکو ذهن بدلیږي او وایي چې نه مونږ چې کوم جهاد کړی و هغه مونږ غلط کړی و پاکستان مونږ سره ولې داسې کړی و پاکستان دې اوس مونږ له جواب راکړي مونږ یې ولې سپورټ کولو نو دا مطلب یو سینسیبل کس بالکل دا نه مني د هغې نه علاوه طالبان د هغې په ریئکشن کې هماغه مطلب سلسله وه چې کوم د مجاهدینو روانه وه نو دا به اوس ختمیږي څنګه پرایویټ جهاد به ختمیږي څنګه نو پاکستان دنیا ته همدا ویل چې که تاسو دا ختموئ نو دا به مین سټریم کوئ نو دا د مین سټریم کولو یو ښه موقع راغلې ده چې همدا کوم طالبان دي دا په ادارو کې شي
مین سټریم بشي بیا به څوک همداسي دوی به همداسي دا خیرني کپڑے او دا همداسي چپړې نه چی دوی به یونیفارم واچي نو دا به افغانستان آرمی افغانستان پولیس افغانستان ٹریفک بلل کیږي په ځای د دې چې دوی ته به طالبان ویل کیږي یا وټ ایور نور چې کوم نمونه نو دا به مین سټریم شي دوی به په ادارو کې بیا به په مدرسو کې د دوی ٹریننگ نه کیږي په ځای دوی به کیڈیٹ کالج کې وار کالجز کې به د دوی ٹریننگ کیږي نو دا به مین سټریم شي د افغانستان مطلب یو طالبان یو پاورفل اینٹی خدا نو اغی سر با ددی چکم مسئلی دی دا بٹول حلقی نو پا دغا وجہ باندے زہم دی دا پارا مطلب خوش بھی نہیں ہما او خرے دیو کی چھپ افغانستان کی امن رہشی او پا افغانستان کی امن دا پاکستان امن دا پارا دیر ضروری دے دا خدای پامن.